دا یو روح ډیر ښکلی سوال کړی دی. وی تاسو حدیث ذکر کړی دی، مونږ یو بیان کې اورېدلی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې څوک د شپې په خوب کې راپاسي او دا ذکر ووایي، لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، الحمد لله وسبحان الله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله. او بیا دی ووایي چې اللهم اغفر لي، یا الله ما وبخه، یا دعا وغواړي الله ولا دعا قبلي، او کد او د سر دا مو کو مونږ یو کو الله ولا مونږ قبلي. سوال وس دا دی چې دا په دې ترتیب باندې لازم وي کنه مخکې ورستو کولای شي، ځکه چې حدیث کې ترتیب سره مخکې دا ذکر دی بیا پسې دعا غوښته دي، یا اللهم اغفر لي ویل، بیا او د سر دام دی او بیا مونږ دی نموز به الله قبلی. دا ترتیب دی سی دی کنه مخکې ورستو کولای شو، لکه مثلا را پاسره او د سر دام وکړو. اول خدای دا کی چې دا حدیث قصی حدیث ته بصی بخاری کې دی، د عباد بن صامت رضی الله عنه روایت، من تعار من الليل، چې څوک د شپې را پاسید. او بیا دا وسره فائدې یاد کوي چې د شپې چې را پاسي د خوب نه د دوه قسم خلک دي. او دا حدیث چا د پرې بدیم ځانی پوک، یو هغه دی چې را پاسي او بیا نه ود کیږي، نو دا هغه د پرې هغه اسکار دی هغه د خوب نه در پاسي دوه اسکار مونږ بیان کړیم دي، لکه زه را پاسېدم دوه بجې درې بجې، زما بیا اراده نشته ویده کېدو ته، دا مسله د هغه دپاره نه ده. یو هغه دی چې را پاسېدو او بیا ویده کېدو غواړي، نو دا مطلب دی من تعار من الليل، څوک د شپې را پاسي سترګې کولاو شو خو لا اراده شتي د خوب، نو دی به دا ذکر د ده دپاره مستحب دی چې وي. او ډیر کمال والا ذکر دی چې په دې پسې د الله نه څه غواړي الله یې درته کوي. دا وظیفه ما بعضو کسانو ته خورې ده خو مزې ورله نه ورکړي، ځکه چې زموږ داسې دا وظیفې د مستند د شیطان انسان ته په زړه کې اچي چې نه دا نه هغه بله هغه اویا زره پیری هغه یو لاک پیری هغه مشین چې سره لاس کې او ټکه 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 کې یاره سره تسپی یا اډوکي او باغې شمار کې د هغې مزه وي ځان لري ولی لکه اغه هم د سره د عبادت په نیت کوي کنه، او دا مې عبادت ته ولی اغه یو د ته خېستخ کاری دا او ته ګراه کاری، ځکه چې شیطان اغه سیم بدعت ته او بدعت خو مردود دی او ته ته ګناګاریږي، نو شیطان ته ته بدعت خېسته کوي خو اغه عمل د ته نه خېسته کوي کوم چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ثابت دی. لکه اوس ته راشي ما پسې چې زما بچی نه کی څه وظیفه زره تیم ګوره، که د شپې دې سترګې کولاو شوې کنه دا ذکر به ووایې، بیا به د الله نه وغواړي چې الله ماله بچي راکړه. نو که ورپسې طاقت ته وو او د شردامو کې دوه رکاته لمونځ وکړه په دې مانځه کې هم د الله نه وغواړه. او دا ګرنټي دی له زه نه در کوم، رسول الله صلی الله علیه وسلم استجیب له، الله به د ده دعا قبلوي. څه مخیال دې وظیفې باره کې یقیني ده که نه؟ یقیني دلیل په صحیح بخاری کې نه جی موبایل به نن سبا ځان ته مخې ته نیولی، که د چا بچی نه کیږي دوه لاکه پیرې یا حیو یا قیوم وایي دوه لاکه پیرې ورسره اووه ورځې روژه او بیا دا او بیا دا بس دکه ویډیو به چلیږي او دا به یو ته او بل ته او بل ولې شیطان موږ دوکه کوي د دین په نوم، ځکه که اوس یو سړی موږ ته وایي چې د جاب بچی نه کی ولی یاد بالله هغه دی زینا وکي دا څوک مني؟ دا خو نه مني کنه، دا چې سپا ورو ده ګناه، خو چې بچی نه کی یو لاک پیری دا وایا نو دا خو دی عامی ته چې علم وسر نشته هغه ته خو دا دین ښکاري، نو بیا به مني کنه؟ بیا به مني مني، نو دا وظیفه ورسره یاد کړي. او دا ذکر به انشاءالله تاسو ته یاد شي. چا ته یاد شي؟ الحمد لله سبحان الله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله. تدي يدي والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله. دي لسان ذكر دي ملايكي بديرس اكثر قرد منغا خوب كي سڑي رباس يعني دي تتنيلي جمان دووا منډه به کشتي
یا رپاس او دا کٹو چت کا پشائی کا ہاں کدا پکیوے ام با آسان ہوئے لیکن جستا حاجتوں پورا کئی اللہ رب ویزے انہوں دا کٹ کے انہوں دا تلائی کے شروع لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہو لہو الملک و لہو الحمد و علا کل شیء قدیر سبحان الحمد لله وسبحان الله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله او بالله تسوى چی سے تقوا نو کہ طاقت تے پکی پاسا او د شر دا وو کہ دورا کا تو وزو کا خبر دی ډیر مضبوطه شو او ضرور وی ترتیب نو حدیث کی خدا ترتیب راغلی دی او چی سومره په هغه طریقه عملو کی کوم طریقه چې د رسول صلی الله علیه وسلم نه ثابتې ها د ډیر غوړه خوک سوک دی دعا کی مخکی والا و رستا والا کیا گدی سی یو سڑے در پاسی دو ذکر خوب تا بدا کٹیم کے ذکر کے خوب اللہ خبر نیشتی صحیح شو او دے پاسی دو دس چار دائمی مکو لکہ دعای ونو گوھتا او دس چار دائمی مکو منزی مکو او پا منزی کی بے دعا گانے دا اللہ نو گوھتی یا منزی ختم کو دا گین با دی دعا گانے گوھتی نو امید دے انشاءاللہ چی دلبا اللہ رب العزت دعا قبل ہے ذکر چی دعا گوھتا مقصد دی کاگر تا دا منزن مخ کی گواری که دا منزن پا دوران کی گواری او که دا منزن بعد گواری او دقا دیسی سوال دا شیخ العلام ابن باز رحمه الله نمشهو اگر هم دقا جواب ورکڑو چی غور طریقه داره چی تا دا حدیث پر ترتیب بانی عملو کی او که دیسی دیو نکلو دقا ذکر دیو کو بیدی او دست چار دامو کو منز دی کو دا منزن پا منز کی یا دا منزن بعد دعا گواری هم اللہ رب العزت قبلی نو پا دی عمل کوئی او یادی کئی او نوٹی کئی ذکر چی دیر فائدہ من ذکر دے زمان اس تا فائدہ بکی رہے دنیا فائدہ دا دا خیرت ہوتے اللہ رب رزت بی مگلد عمل کولو توفیق راکی